کابل طبي پوهنتون په فراغت غونډه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ګډون. مولوي عبدالکبیر دغه غونډه کې ویل ټولنه دغو ځوانانو، کادرونو او ډاکټرانو ته اړتیا لري. د همغږۍ او ستونزو د اواریدو ناسته ننګرهار کې د اطلاعاتو او کلتور وزارت مسؤلینو او ختیځې سیمې د خبریالانو ترمنځ ناسته وشوه. د ستاندرد ملي ادارې یو کلن فعالیتونه او لاسته راوړنې. د دې ادارې چارواکي وایي په تیر کال کې څه باندې 3 میلیونه ټنه نفتي مواد، اوبلن ګاز او مشتقات د بندرونو له لارې هیواد ته داخل شوي. ننګرهار کې ترافیکي پیښه. د دغه ولایت سیمه ییز مسؤلین وایي دې پیښه کې 8 تنو ته مرګ ژوبله اوښتي. او په بهرنیو خبرونو کې به دا هم واورئ چې د اوکراین پر پولاتوا د روسیې د برید په پایله کې 150 کسان وژل شوي او 219 نور ټپیان دي.